څنګه ختم دا خو دا هم دا دوشته واړو بيخي کچو بس کنيشته بګي دا نه پاسه و ميرو دا ته عمره دا خلک نه پوي دي کم نه دي دې دې عربي څوک نه وي بدر دې نه پتا دا مستر وي دا ما دا ته څوک دا ډاکټر نه نه وکړ نو دا ځان چې څه خبر نه دي ما ته نه وایي ستنه له وځه ته ما مټ ستنه وایي ما غدي خلک